هلته ګوره دا نشته چې مور او خور او پلار او ورور نه نه 15 کالو ته چې د عمر ورسېدو چې څه دې زړه غواړي هغه کوه او که دې پلار منع کړي کیس پې وکړه جیل ته ور واچوه ما سره یو کس رابطه کړې وه پښتن دا کرونا چې کله شروع کېده د هغې نه داسې تېره تقریبا میاشت به کېږي داسې ما سره رابطه بیا ښځې ما سره خبرې وکړي او زمونږ ډېره غټه مسله ده او د الله دپاره او څه مې جړاګانې هغه مسله څه ده زمونږ لور وې تښتېدلې دی هلک سره دوی بیا چې ته پیدا کړي دي او څه خبرې اترې بیا هغه جنۍ ته کړي او دا مطلب چې زمونږ هغې پې بیا کیس کړی د مور پلار جیل کې پراته وو نو څه تقریبا 20 ورځې به موږ جیل کې تېرې کړي دي بیا هغه جنۍ راغله نو دوی ماب کړو نو دوی راووتو و جنۍ تللی د انګرېز سره نو موږ څه نو مهدي که تاسو موږ څه چې د خو خو دغه ملک او ارمان دي و او په لکاو دي ورکولي چې هلته ځمه نو دا خو د هغوی قانون دی چې 15 کالو نه بره چې ته څوک یې ته یې منع کړې هلته دا نشي چې دا پلار دی مور دی هلته ته ځواني کې خپله ځواني کې چې څه کولی شي هغه به کوې او څه ځواني ده جنۍ ده ښایسته ده دنیا هلکان پسې ګرځي مارکیټ یې ښه اوچت دی دا به ښه مزې کوي پیسې به ورسره هم ډېرې هر څه به ډېرې بیا به بوډاوالی راغی ښایست ختم شو چې ښایست پې ختم شو نه دا مور ده نه دا خور ده نه دا ترور ده نه دا لور ده دا بیا د یو سپي سره ژوند تېروي په سپی ځان سره ګرځي را ګرځي هغه سپی به کله سټي را سټي او کله ځان سره تولۍ کې سملی او کله وله ډوډۍ ورکوي او کله نو هغه مخکې ورځو کې یو کس خپل ټول جایداد د سپي په نوم کړو تاسو دې نه کې څه نه یې خبر تاسو لاتی په غوږ کې ویدئ دنیا د حالاتو نه نه یې خبر ټول جایداد یو انګریز مالداره سړی په اربونو ډالر دی وي د سره په ملیونونو هغې ټول د سپي په نوم کړو ښه باقاعده ما ویډیو کته محکمې ته تللی دی لیکلي وکړو سټیمپ او بیا هغه د سپي هغه خپې راواغستو هغه یې پرې مولا اچھا وایي که زه مړ شم د هر څه د چای دي د دې دي او سپي ته یې باقاعده چې دی کپړې اچولي دي او داسې ځان له په محکمه کې ناست دي یارې دې ته خلک وایي څه ناشنا عدل او انصاف وله دې سپي ته یې ټول میراث پرېښود دې ته اوس عدل او انصاف وایي